بسم الله الرحمن الرحیم د میسور پروګرام ته ښه راغلاست. نن به له سره موږ تاسو میسور پروګرام کې داسې خط زده کوو لکه هغه ورونه لپاره دا ویډیو ده چې هغوی مثلا په ادارو کې کار کوي یا په کورسونو کې کار کوي، هغو د خپل زده کوونکو هغو لپاره شهادتنامې دا رقم ته سرټیفیکیټ شیان جوړوي. نو په یو وخت کې څنګه موږ ډېر کسانو ته دغه شهادتنامه شیان یا سرټیفیکیټ شیان موږ جوړولی سو. نو دغه د میسور پروګرام دغه مضامین دي د هر یو. زه غواړم دغه ټول مضامین سره د نمرو ټول راسي او نمونه هم. نو دا د اکسل فایل د اکسل فایل کې استادانو نمرې رسولي دي، مثلا نمونه دي د هر یو مضمون بېلابېل نمرې دي د هر یو زده کوونکي، او د ټوټل دی او د راتلونکي فیس ده. نو راځم دغه اکسل فایل چې دا زه امیسول پروګرام کې دا زه کنیکټ کوم. نو دې لپاره چې دا میلینګ ټیب ته به راشئ. میلینګ ټیب کې ګوره سلیکټ ریسیپینټ دې کې یوز ان ایگزسټینګ لیست همدغه ډیټا چې ده همدغه زه ماته کنیکټ کړه، ځکه تیاره موږ سره جوړه شوې ده. نو زه به خپل فایل پیدا کړو. فایل مو چېرته ده؟ په ډاکومنټ کې ده. ډاکومنټ باندې به کلیک کړم چې ریزلټ په نوم وکنه دا ریزلټ به چې کې اوپن به کوي. اوس که چېرته په وربوک کې موږ سره شیټونه ډېر دي بیا هغه شیټ به پیدا کوو، خو موږ سره دلته یو شیټ ده. د یو شیټ باندې زه کلیک کوم او دا شی کوم اوکې کوم. نو دا شي اکسل فایل دلته موږ سره شي سي کنیکټ سي. اوس به ټول فالس ولر. اوس راځم ډیر ته. ډیر دلته چې دلته به د سټوډنټ نوم راولو. بیا چېرته انسرټ مرج فیلډ ته به راسئ. دلته ګوره نیم په نیم به کلیک کوئ. دا رقم ته هر مضمون مخکې به هماغه مضمون د هغه راولی د اکسل. پښتو ده پښتو به راولو. همدا رقم ته میت ده. دلته به چې کړو انسرټ مرج فیلډ کې چې کړو میت به راولو. همدا رقم ته ساینس ده. بیا انسرټ مرج فیلډ کې ساینس. بیا به دې په ایکسل کې ته ودرېږو، هغه په انګلیش کې به ودرېږو. انګلیش کې چې بیا انسرټ مرج فیلډ کې انګلیش. همدا رقم ته د کمپیوټر مضمون ده. نو بیا انسرټ مرج فیلډ کې بیا چېرته کمپیوټر. همدا رقم ته به ټوټل مارک ته به راسئ. ټوټل مارک کې به دلته بیا انسرټ مرج فیلډ دلته شي ټوټل مارک. او همدا رقم ته به په راتلونکي فیس ده هغه به 100 روپۍ راځي، هغه هم دلته ولیکئ. ګوره نیکسټ ایئر فیس. نو دا ټول موږ سره ډیټا راغله. اوس که چېرته موږ تاسو ګوره چې کړو فینش ان مرج په دې کلیک کړو، او مثال یوز ان انډیویجوال ډاکومنټ په دې کلیک کړو. مثلا څومره سټوډنټان لپاره تاسو کوو ته ما سره 30 دي 50 دي 60 څومره سټوډنټ موږ سره دي د ټول لپاره هغه که آل مې کلیک کړو او دا به چې کوي اوکې به کوي. نو دا چې کله اوکې کوي اوس ګوره موږ ته ګوره د هر یو کس نوم راغی. ګوره دا عدنان ده مثال دی. ګوره پښتو کې ګوره ښه دا چې عدنان سو نوم یې دی. صاحب پښتو کې دومره وړي دي، میت کې دومره وړي دي، ساینس کې دومره وړي دي، انګلیش کې دومره وړي دي، کمپیوټر کې دومره. همدا رقم دا ټوټل مارک کې دومره سو او راتلونکي فیس به څومره ورکوي دومره ورکوي. نو دا چې هر څومره کسان موږ سره دلته ګوره اضافه کېږي. ګوره که زه د سکرول کړمه یعنې ګوره مخکې عدنان و که نه ګوره مطیع الله راغی. ګوره مطیع الله سره د هغه نمرې سولې د ګوره څو 6,000 فیس ده. دا رقم راښکته کېږم. بل ده ګوره خلیل د ګوره د هرو نمرې د هرو مضمون د څو ده 8,000 فیس ده. دلته ګوره د درېیم کې ودرېدم که نه. او دلته څو ګوره 3 نه 15 کسان او نو 15 کسان ټولو ته دغه نمرې هر څه دغه چاپي صرف یو پرنټ وښیي دا ټول ته پرنټ کولی شئ تاسو. او که چېرته مثال وغواړو دغه 8,000 شي دغه منځ کې د اشاریه راسي. دا دې په ښه ولوستل چې دا به زه کلوز کړم بېرته. ډونټ سیف. دلته به ودرېږي د فیس سره. دلته به چې کوئ سپیس ورکوئ. سپیس هم چې ورکړه نو به چې کړو بیک سلش به وښیي. بیا هیش هم چې ووښه بیا به سپیس ورکوئ. بیا 0 بیا وبخښئ بیا کاما په چیش باندې ډیوډ کوئ تاسو بیا 0. زه راځم اوس بیا دا چې کومه فینش ان انډیویجوال باندې کلیک کوم. دا ګوره ما کلیک بیا ټو آل لپاره بیا کوي. اوس دا وګوره 15,000 ګورم 3 یو خواصل هغه اشاریه دی خواصل. هغه رقم دا تاسو کولی شئ چې په ډېر کم وخت سره سرټیفیکیټ مثال شهادتنامې تاسو کولی شئ دا جوړې کوئ او مربوطه کسانو ته ولېږئ. له موږ سره اوسئ. باقي په لوی الله پاک سپارمه. ښه وخت ولرئ.